آیا د کیلی د پوستکی د خوراک په طریقه پوهیږئ؟ سلامونه قدرمنو لیدونکو، وخت مو په خیر. تمه ده ټول به رک او روغ واوسئ. درنو لیدونکو، آیا تاسې پوهیږئ چې د کیلی پوستکی د غاښونو د سپینوالي سبب کیږي؟ او آیا په دې پوهیږئ چې د کیلی پوستکی سستیا له منځه وړي او انسان ته خوشحالي وربخي؟ دا او ګڼې نورې ګټې هم دې ویډیو کې له تاسې سره شریکوو، نو تر پایه یې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. کیلی یو له هغو میوو څخه شمیرل کیږي چې په پراخه پیمانه پکې د انرژۍ مواد شتون لري او د ویټامینونو بډایه میوه بلل کیږي. د کیلی د پوستکي ګټې: د کیلی پوستکی غاښونه سپینوي. د غاښونو سپینول نن سبا یوه ستره ستونزه جوړه شوې. مختلف کیمیاوي خوراکونه کول د انسان غاښونه سپینولو ته نه پرېږدي. د دې لپاره یوه اسانه نسخه وکاروئ او له دغې ستونزې ځان خلاص کړئ. د کیلی پوستکي کې یو ډول تیزاب موجود دی چې د غاښونو ژیړوالی او پر دې موجود داغونه له منځه وړي. د دې لپاره د بورس یا مسواک وهلونه وروسته د 2 دقیقو لپاره د کیلی پوستکی په غاښونو وموښئ. غاښونه به مو سپین او پړکېدونکي شي. چیچل شوی ټپ ښه کوي. د کیلی پوستکی د پړسوب ختمولو ځانګړتیا لري. مطلب دا دی که چیرې تاسې کومې حشرې وچیچلئ، نو په هماغه ځای د کیلی پوستکی په زور ونیسئ او تر هغه وخته یې ونیسئ تر څو مو کوم فرق محسوس کړی نه وي. مخ مو له داغونو پاکوي. همدا ډول د کیلی پوستکی د مخ پوستکي لپاره هم ګټور دي. د کیلی پوستکي به راواخلئ او د شپې لخوا به یې د 10 دقیقو لپاره پر مخ ووهئ. خو دغه کار مسلسل 3 شپې تکرار کړئ. په یاد ولرئ چې د دغو 10 دقیقو په دوران کې د کیلی یو پوستکي پر ځای 100 پوستکي استعمال کړئ. د کیلی نورې ګټې: لومړی، نوي طبي تحقیقاتو ثابته کړې لکه څرنګه چې کیله د زړه د ناروغیو لپاره ګټوره ده، همداراز یې پوستکی هم ګټور ثابت شوی. دوهم، د کیلی پوستکی سستیا له منځه وړي او انسان ته خوشحالي ور په برخه کوي. دریم، د کیلی پوستکی د سترګو ښه ساتنه کې مرسته کوي او د سرطان ضد خواص لري. څلورم، د کیلی پوستکی د وزن په کموالي کې مرسته کوي او پښې له چاودلو ساتي. پنځم، د کیلی پوستکی د ګڼو ګټو تر څنګ د انسان غاښونو ته سپینوالی وربخي چې مهم بلل کیږي. د کیلی د پوستکي د خوراک طریقه: د کیلی پوستکي راواخلئ او صفا یې پرې مینځئ. بیا یې په مکسر کې له خرما او شیدو سره یو ځای مکس کړئ او بیا یې وسخئ. درنو لیدونکو، دا وې د کیلی د پوستکي ګټې. هیله لرم دا معلومات مو د پاملرنې ور ګرځېدلي اوسي. تر بیا او نورو صحیح معلوماتو چې زلی ما افغان ستاسې درنه چوپړ ته حاضرېږم، په لوی الله مسپارم. د الله پامان.